ها د عذاب د جهنم نه د خلاصي دعا، د عذاب د جهنم نه د خلاصي دعا ډېره اهمه دعا ده، ځکه چې هر مسلمان دا وایي چې زه د جهنم د عذاب نه خلاص شو. د هر مسلمان دا ارمان دی، کنه دا نه دی؟ نو دا دعا قرآن کې ذکر ده واوره، او دا دعا د عباد الرحمن ده. سورة الفرقان کې الله خپل خاص بندگان ذکر کړي دي، هغوی ته ویلي دي عباد الرحمن، د رحمان ذات خاص بندگان. دغه خاص بندگان د الله نه یو دعا غواړي، الله دې قرآن کې را نقل کړی ده. نو اوس دا دعا د خاصو بندگانو ده او الله په قرآن کې را نقل کړي ده، به څومره قیمتي دعا وي. دوی دا وایي دا نیکان خلک، ربنا اصرف عنا عذاب جهنم، ای ربه زمونږه واړوه زمونږ نه عذاب د جهنم، ان عذابها كان غراما، یقینا عذاب د جهنم دی لوی تاوان، انها ساعت مستقر و مقاما، یقینا دغه جهنم ناکاره ځای د آرام او ناکاره ځای د ډیره کېدو دی. چې ته الله ته دا سوال کوي چې یا الله ما نه د جهنم عذاب واړوه او دې نه واړوي، بس دغه کامیابي. نو دا دعا ته دېسې پورې هم غوښتی شي، ربنا اصرف عنا عذاب جهنم، بس دېسې پورې هم غوښتی شي ای ربه زمونږه واړوه زمونږ نه عذاب د جهنم. او که دا مخکې د ورسره ووایي هم څه خبره نه، هغه د جهنم صفات او د دې عذاب. ها دویمه دعا هم د عذاب نه د خلاصي دپاره، ربنا ما خلقت هذا باطلا، ای ربه زمونږه تا دا دنیا بې فایدې نه ده پیدا کړې، دا مخلوق، سبحانک پاکي ده تا لره، فقنا عذاب النار، نو بچ کړې منګه د اور د عذاب نه. او که ته صرف داسې ووایې چې قنا عذاب النار، یا ربي قني عذاب النار، یا الله ما بچ که د جهنم د اور نه، نو دا هم صحیح ده. نو دا دعا شوه د اور نه د بچ کېدو دپاره.